زه په کور کې وم د شپې ډوډۍ مو خوړل مونږه چې ما ته رنګ راو چې رنګ راو کور کې ټول فامیل پلان می ټول ناس دو زه بار وتم چې دا فون مې اوکی کو ما ته وې مونږ به تاسو سره ګورو تاسو زه مونږ ته ادرس راغې تاسو کم ځای کې تاسو نو بس سر پرې کو لاسونو پرې کو تاسو سامان به ما ته وو بیا یو ورځ نور هم زه عمل ته وم بیا پلان مې د کور کې را سره فیصله وکړو ته لاړ شه زما ویزه مو ته لاړ شه پاکستان ته لاړ شه تو ډارېدم او یوازې مو ما بیا راغلم دلته پېښور ته دلته راغلم چېرته لاړ شه زه شم سنم د افغانستان د ننګرهار اوسیدونکی زما والد صاحب استاد سنم ګل د افغانستان بیسټ تبلا پلیئر دی ګولډ میډلسټ هم دی یولس کلن وم چې زما رباب سره شوق پیدا شوی او بیا د استاد همایون سخی ته شاګرد شوم سټیم پورې مې هغه نه زده کړو زمون شپږ میاشتې کېږي چې راغلی وو زمونږ دا څلورم کور دی چې مونږ تبدیلوو چینج کوو اوس دا کور والا مونږ ته ویلي دا کور مونږ خرڅ کړی دی لاړ شه ځان ته بل شر د کور وګورئ لکه دا پنځلس ورځې کېږي چې مونږ زه زما مشر ورور ډېر ګرځو کورونو ورځې خلک وایي چې اوله افغانان دي کور نه ورکوو ورته دا خبرې دي یا چا سره چې کور وي هغه مونږ ته پنځه لکه کنه اډوانس غواړي یا تین لاکھ دي چې مونږ ته اډوانس وایي مونږ سره دومره اوس څه نشته چې مونږ دی له ورکړو او نور د ماشومانو مونږ زه هفته کې یو محفل پیدا شي ما ته لاړ شم هغه هم دا د کور د بالو بچ څه خرچ شي که نه نور مشکلات شته لکه مونږ کور کې اتلس غړي مونږ د اتلس کې زمونږ پنځه ماشومان سکول ته دي او زه چې سهار وختي خوب نه پاسېږم همدې مشکلاتو ستونزې وي چې دا کور کرایه بجلی ګیس څنګه کېږي د ماشومانو سکول خرچه فیسونه څنګه کېږي دوه ځلې مونږ مهاجر شولو سره د بچي هغه بل ځلې دوه ماشومان مې وو دا ځلې نام خدای وسو خاوند یم نو دې سره بس راغلو نو توکل پله مونږ ته به لکه خپل مینځونو کې دا فنکارانه مونږ چې راغونډېدو مونږ دا خبر کول یار چې دا طالبان به راځي دا مونږ سره به کم سلوک کوي که نه مونږ به ډېر ډارېدو چې دو زمونږ کور ته رانه شي دننه شي زمونږ آفیس ډایرکټ رانه شي که نه یا مونږ ته څه ونه وایي لاسونه به پرېږي یا مړ به هم کړي دا ویره به زمونږ د فنکارانو د هنرمندانو کې به دا وو چې یار مونږ سره به څه کېږي لکه طالبان ټول ښار کې راغلي دي که نه دا اوازې وو چې زمونږ محفل نه کینسل شو بس همسې خفګان غوندې خفه غوندې شوم رنج غوندې چې یار دا کوم حالت څه حالات به مونږ راغو ما کور سره خبرې وکړم هلته سې دلته خلک دا خبرې کوي بیا هغه ما ته کور کې ویلي ته حرکت وکړه راشه لس بجې شپې وو چې ما ځان ته ما ګاډي وغوښتو بس په دې لار کې وایي سفر وکړي همداسې ویره په ما وو همدا ګاډي یو بد حال وو به مونږ هغه شپه سې تېر شو لکه خلک به مونږ ته ویل چې یار اوس تاسو به لالئ تاسو سره به داسې سلوک کوي تاسو فنکاران خو به نه پرېږدي طالبان که نه لکه مونږ ټول کور ټول فامیل څه قوم چلته څه مونږ هنرمندانو و ټول کور کې لکه ماتم غوندې وو یو ویر وو هلته زمونږ زمونږ څو فنکاران چې د چپلیار دي دوی د پروګرامونو تللي وو کامې ته هغه ما چې طالبان راغلي وو هغې وهل هم ورکولې وو ټکل هم ښه وال هم وو سامانونه هم ورته مات کړی وو افغانستان کې اکاډمیانې د موسیقي وو افغانستان کې کورسونه وو شاګردان به تلل راتلل هر شی منظم روان و
اوس خو شکر دی چې دا څه نه څه سامانونه را رسېدلي دي، څه دا هلکان را وړي دي هغه په کوټه، په دې لاره نشي قاچاقي. نو څه راته دی یو لارۍ والا را وړلو، یا څه وایي دوی ورته چې بلټي کوي څه کوي. بلټي والا نه هم داسې کار کوه، د هغه کور ودان چې دا سازونه راته را وړي، زه اوس مجبور یم چې دې خرڅ کړم. اصلا زه دې ته راغلی یم چې دا سازونه خرڅ کړو چې موږ خپل کور ته بیرته لاړ شو. او غیر د دې نه نو افغانستان چې آزاد شي هغوی څه امکان نه لري. هغه بل ځلې موږ 2 کاله تېر کړل، نو دا ځلې خو لا زموږ 100 مهینې هم نه کېږي. دا کال پوره نه دی، شپږو میاشتو شو، 15 میاشتې شو. نن خوشحاله ما چې دومره فنکاران دوی سره ما یو ځای پرفارمنس وکړو. ډېر وخت بعد موږ په افغانستان کې به خخ محفلونو ته خخ سرکاري محفل ته موږ دو لکه ډېر غټ غټ کانسرتونو ته بدلو. زما خو تقریبا 8 میاشتې کېږي چې راغلی یم، خو محفلونو ته کم تللی یم. اول دلته تر څو خلکو سره جو کانټیکټ زموږ جوړ شي، که نه ځان پہچان وشي، خلک هم وپېژني چې موږ راغلي یا زموږ کار وګوري، که نه بیا خلکو سره اوس دوسرے کانټیکټ خلکو سره موږ نه لرو. پروګرامونه شته خو کم دي. اوس موږ د هنري ټولنې د افغانستان نه چې کوم د افغان رژیم چې کوم راغلی دی هلته، هغې نه بعد چې کوم موسیقاران راغلي دي، نو اوس هغې تعداد څه 1600 د هغې تعداد دی. په دې اوس حالیه په دې دور کې چې کوم دا نوې سیټ اپ راغلی دی په افغانستان کې، نو زموږ موسیقي یو خطرناک طرف ته روانه ده، بلکې دا وایم چې ختمېدو طرف ته روانه ده. زمون موسیقی ختم شو، زمون د اولادونو جوان مو خپل کار بار هم نشو کولی او زم نه دی زمونږه. زما 14 کاله کی هم دا رباب غږوم، هم دې سر مې شوق دی، بل کار کذب زه نشم کولی، نه زما پلار کولی شي، نه زه، نه زمونږ د فامیل غړی څوک نشي کولی. او زمونږ د اولادونو جوان د هغوی تعلیم هر څه اوس چې کاروبار نه وي، زمونږ بل کار خو موږ نه لرو. یقیني هم پوه چې زه چې هر چېرته لاړ شم، زه دا خپل فن چې دنیا ته که نه چې وښیم چې یا زه وغږوم خلک ما قبلوي چې واقع تا سره فن شته او تا ښه زده کړی دی. ولا داسې وخت خو راغو چې په کم اول ورځ چې طالبان راغلی وو، بس زمونږ زړه کې دا ګرز وکړو چې موسیقي هر څه زمونږ کار هر څه لاړو، دا رباب هر څه ختم شو. لکه زه 1.5 میاشت پورې چلته وم، ما نه دا هر څه هېر وو، د رباب د هر څه ما نه هېر شوی وو. لکه ښکلول هم که نه دا خپل سامان، دومره زمونږ قیمتي سامان لکه د ډېر عمر زما د پلار هم داسې زمونږ د نیکونو د ټایم نه هغه نغارې او نور څیزونه ډولو دا سامانو. موږ ډېر څه بیللي دي، موږ پښتنو افغانانو د ډېره لویه شتمني بیللې ده، کلتوري هم، تاریخي هم، علمي هم، دا موږ بیللې ده. که دا سقوط زمونږ دغه د موسیقایي مکتبونه هم وتروړي، زمونږ به ډېر تش لاس شو.
مونږ به د خپل راتلونکو نسلونو ته سره ډېر لوی خیانت وکړو. خبر کې زموږ مارکیټینګ نشته، مونږ غواړو چې یو ښه مارکیټینګ ځانته جوړ کړو، ښه خلکو سره کانټیکټ ولرو. بیا دې کې ما ته څه دوستان مشوره راکړه چې ته یوټیوب چینل ځانته جوړ کړه، یوټیوب چینل نه کار واخله، تا ته به ګډ هم شي، آمد هم تا ته کېږي، ستا به کار روان شي. او ما سره ښه نغمه هم دی، هسې خو ډېر چیزونه په یوټیوب کې شته خو خلک یې نه خوښوي. غواړه چې ښه سندریانې نشته که نه، ښه ځای ته نه ځي. دې خاطر مونږ ډېر تکلیف زحمت هم وکړو چې پېښور نه 300 کیلومتره مونږ راغلو دې ځای پورې، چې یو ښایسته ویډیو ښایسته کلپ کړو چې د خلکو د عوامو خوښ شي. زما امید دا دی او زما دا کوشش دی چې د افغانستان کم کلچر موسیقي دی، لکه آوازونه دی، کم نغمې دی، کم تبلیغ ټکی دی، دا باید مړ پاتې نشي، دا باید ژوندی وي.